ډیر زیات شوه دی او په دې اړه باندې د دوی سره مالی مرستې وشي. امریکا وایي چې شپږ پنځوس میلیونه ډالر تر اوسه پورې اعلان یې ورسره کړی دی او دغه مرستې رسېدلي دي. ولس ډک جازونه چې کوم دي نو هغه پاکستان ته د مختلفو شیانو چې کوم د ضرورت دي هغه رسېدلي دي. په دې اړه باندې بلاول بټو زرداری پرون هم خبرې وکړلې په امریکا کې د واشنگټن ښار کې. او د امریکې د بهرنیو چارو وزیر انتني بلینکن هم وویل چې لس میلیونه چې کوم دي نو دا به نورې لس میلیونه ډالره به نورې ورکوي چې د خوراک چې کوم د فوډ سیکورټي ده یا د خوراک خوندیتوب دی د هغې دپاره به ورکوي. په پاکستان کې که څه هم دغه سیلابونه راغلي دي د خلکو کورونه وران شوي دي نو د خلکو کورونو کې اوسه پورې هغه مرستې چې کوم یا پاکستان ته رسېدلي دي خو هغه پاکستان کې اوسه پورې هغه لاندې خلکو ته نه دي رسېدلي. په دې اړه باندې خلک غمجن هم دي او په سند صوبه کې خلک اوس هم د روډونو په غاړه باندې دي یا په خبر پښتونخوا کې چا کورونه وران شوي دي نو هغه په سړکونو باندې یا په خیمو کې په ژوند کولو باندې مجبور دي. خو پاکستان حکومت ته وایي یا مرستندوی ادارې وایي چې د ریسکیو او د ریلیف د ژغورنې او بلوچستان کے چا نقصان شوی دی نو هغه ته څومره دغه رسیدلې ده نقصان رسیدلې ده آیا سروې شروع شوې ده دا کرون دګرو ته یا بس نقصان پیسې ورکول کیو کلب ورکول کی پرې اړه باندې با ته پوس کو خو موږ سره یو ډېر دماغ لې اخلو موږ سره وسی. سورج وړاندی د پیښور حمزه غړی سره تعلق لرونکو فضل سبحان په غنه کې د سرکاري وړو اغستو په تکل ولاړو چې د ټیل لکبل